کې د هغه پلار بې عزتي او بې حرمتي کې د کم پلار په وجه چې نن ستا عزت جوړلی د کم پلار په وجه چې نن ستا وقار برقرار دی هغه پلار چې ستا دپاره سختې تېرې کړي هغه پلار چې ستا دپاره ګرمۍ برداشت کړي والله زه دا خبره قسمیه کوم یقیني وایم په سلو کې 99% ځوانان داسې دي چې هغې نه پلار هم خفه دی هغې نه مور هم خفه ده هغې نه پلار هم تنګ دی هغې نه مور هم تنګه ده زما د ځوان بدماشي زما په سپینګیرې پلار باندې ده زما د ځوان نخرې زما په سپینګیرې مشر باندې دي په سپینګیرې پلار باندې دي په سپین سرې مور باندې دي هغه پلار باندې بدماشي کې هغه پلار ته خبرې کې هغه پلار ته کنځلې کې د هغه پلار بې عزتي او بې حرمتي کې د کم پلار په وجه چې نن ستا عزت جوړلی د کم پلار په وجه چې نن ستا وقار برقرار دی هغه پلار چې ستا دپاره سختې تېرې کړي هغه پلار چې ستا دپاره ګرمۍ برداشت کړي هغه پلار چې ستا دپاره مسافرۍ برداشت کړي هغه پلار چې ستا دپاره پردۍ کنځلې برداشت کړي پردۍ خبرې برداشت کړي د پلار دا سپینه ګیره والله ستا د غمونو د لاسه سپینه ده چېرته بچی سرتوره نشي چېرته بچی پریشان نشي چېرته بچی بې لباسه نشي چېرته بچی د چا دروازې ته ونه درېږي هغه پلار ټول عمر ستا دپاره سخته تېره کړه خو نن چې هغه پلار بیمار دی نن چې هغه پلار په سخته کې دی زما ځوان سره د هغه پلار د تپوس دپاره ټیم نشته دی د هغې د علاج دپاره پیسې نشته دی د هغې خواله تلل نشته دی دا ځوان دا نه وی چې پلار بیمار دی انډیوالان به خپل کار کوي دوستان به خپل کار کوي چکرې به خپل کار کوي پلار ټوله شپه ټوخېږي خدا زوی هغه وخت کې هم د پلار دا درد نه محسوسوي ظالمه دې پلار ته سوچ وکړه د دې پلار غوښې هډوکي ستا دپاره کمزوري شو د دې پلار غوښې هډوکي ستا دپاره ضایع شو نن هغه پلار جړا کوي نن هغه پلار فریاد کوي نن هغه پلار په هر ځای کې ناست دی ځوان د خپلې موسیقۍ نه وزګار نه دی ځوان د خپل عیش و عشرت نه وزګار نه دی ځوان د چکرو نه وزګار نه دی د یارانو نه وزګار نه دی دوستانو ته وزګار نه دی او ټول پلار هره شپه په جړا باندې جاړي والله قسمیه درته وایم ما داسې پلاران کتلي دي ما داسې پلاران په دې خپلو ګناهګارو سترګو کتلي دي د هغې ګریوان د زوی د لاسه شلېدلی دی د هغې د ګیرې ویښتان د زوی د لاسه وتلي دي د هغې سر د زوی د لاسه مات دی ما ویل ظالمه په کم پلار باندې ګزار کې ما ویل ظالمه کم پلار له ګریوان شلې هغه پلار له ګریوان شکې چې نن د هغې په وجه ستا ځواني ده نن چې ستا موټو کې زور دی د هغې پلار په وجه باندې دی نن د هغې ګریوان ستا د لاسه شلېدلی دی د هغې سره ستا د لاسه مات دی د هغې خوله ستا د لاسه ماته ده د الله د قهر نه ویرېږه تا له ولې سوچ نه درځي چې په کوم پلار باندې ګزار کې د پلار ګریوان شکې پلار ته خبرې کې پلار ته کنځلې کې پلار درته وایي دا کار وکړه ته د پلار خبرې ته اهمیت هم نه ورکې پلار ته مخ هم نه راړې پلار باندې بدماشي کې د الله د قهر نه نه یېرېږي د الله د غصې نه نه یېرېږي په دې سوچ نه کې چې پلار خفه کوم خو الله رانه خفه دی اوس کوم الله په ځمکه باندې خښ کړي اوس کوم الله په ځمکه باندې ډوب کړي زموږ بدماشي په پلارانو باندې زموږ تیزې خبرې پلارانو باندې ځوانانو پلاران مه خفه کوئ خدا رازه سوالګری یم قسم دی دا هستې څنګه تاسو خفه کوئ تاسو کنځلې ورته څنګه کوئ تاسو تیزې خبرې ورته څنګه کوئ تاسو والله څنګه خبره نه منئ دا خو هغه هستې دي والله ټوله ورځ ستړی شه قسم دی چوټي خو دې دپاره د انساني والله قسم یې وایم قسمیه وایم چوټي خو دې دپاره ده چې د پلار عزت پکې وکړم چوټي خو دې دپاره ده چې د پلار خپې کې منډم چوټي خو دې دپاره ده چې د پلار عزت ته وقار وکړم پلار له ورشم د پلار خپو ته کښېنم پلار له خپې کې منډم او دا تصور وکړم چې دا خپې نن کمزوري دي زما د وجې نه کمزوري دي دا خپې چې نن دومره کمزوري دي چې په دې باندې لګې د غوښه وچېږي خو زما په وجه باندې که نه هغه خپې د پلار کې منډم د پلار د خپو تلي کې منډم د پلار عزت او وقار وکړم پلار ته وایم پلار ډېرې سختې تا تېرې کړې پلار ډېر تکلیفونه تا تېر کړل پلار ډېرې مسافرۍ تا وکړلې نن نه بعد به ته کار روزګار نه کې ستا دا بچی ځوان دی ستا د بچي په موټو کې طاقت شته دی ستا د بچي بدن کې طاقت شته دی پلاره زه به ګټم پلاره زه به راوړم ته کور کې د
باچا په شان ته کېنه، ته کور کې کېنه صرف اډر کوه، ته حکم کوه پلاره کوم شی دې خوښ دی، پلاره کوم لباس دې خوښ دی، پلاره کومې جامې دې خوښې دي، پلاره کوم پیزار دې خوښ دی، پلاره یخني راغله کوم هسې څادر دې خوښ دی، پلاره یخني راغله کوم کوټ دې خوښ دی، پلاره یخني راغله څنګه جورابې راوړمه. والله کو یو ځوان سره هم دا احساس دی، والله کو یو چا سره هم دا غم دی، په ایمان ووایه په دې موجوده یخنۍ کې چې ځان له د پیشن والا کوټ واغستو، ځان له د پیشن والا بوټان واغستل، مزیدار جورابې دې مو واغستلې، د پلار خوا ته راغلی چې ابو کم شی کم دی، ته سهار جمع لذي یخني خو دې نه کېږي، ته ماسخوتن جمع لذي یخني خو به دې نه کېږي، ته ما دپاره مړی ژوندی کې، ته زما عزت ساتي، ته زما وقار ساتي. پلاره کم شی کم دی چې دا بچی تاله راوړي، پلاره کم خوراک دې خوښ دی چې تاله راوړمه، پلاره کم شی دې خوښ دی چې راوړمه، ستا سیوان خوښ دی چې راوړمه، ستا انار خوښ دی چې راوړمه. قسم دې په دې خبر لا تر اوسه موږ پوهېږو هم نه چې پلار له خوراک خلک څنګه راوړي، مور له خلک خوراک څنګه راوړي، او دا دومره عظیم نعمت دی چې د چا نه اخیستلی شوی، هغې نه خیر تپوس وکړئ.